علیکم منورومې تاسو ته تاسو په ټولو ورو جوړ پوي عزتمنه په خپل ماشومان باندې خیر ساتي خپل مکه الله مکه دا څنګه واقع بدته مخه راشي بیا په پستور سترګو باندې جاره سبدله په کوټه باندې نه درځي عزتمنه چې څنګه عزتمنه دا دی و نه خو کالو ماشوم چې نومي عبد الله دی عزتمنه دا د غرمې غرمه ته په مدرسې ته تللې په لار کې عزتمنه چا نیولې ده اول وساره غلط کار کړی دا هغه نه بعد به عزتمنه به تر به سره کتل کړی لازم مینوال ما ساده وی تو تر اخره پروګه چې دا واقعیه په کوم ځای کې شوی او څنګه شوی ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شل کوم ما ساده وی تو تر اخره پروګه چې تاسو ته ټول معلومات در ورسیږي دې معلومات نه مخکې راول چې تاسو ته د یاد کې نو کوم تاسو کو چې زم په دې نیوز کلک چینل کې نو وی چینل هم نو وی سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ تاسو زم د نیوز کلک چینل له سره سبسکرایب کړئ خو اکیو سره ته ټاله نشان وخه چې هاي یو نوی معلومات ویلو تاسو ته په اسانۍ باندې دروسی کی عزتمنو عبد الله ماشوم چې دا د مو او پلار یو زوی او یو لور و عزتمنو چې لور ماشوم و د زوی غټ لغتی دا به مدرسې ته په زور باندې دی ګلو عزتمنو دا ماشوم د یو کان نه مدرسې ته تلو تلو چې اخر عزتمنو دا دانه دی مدرسې به د دې نیمه بجې شو کې بلا مو او پلار به دا عزتمنو مدرسې ته درې بجې لګو چې مدرسې د دوی د کون نه لګا غوته لره و عزتمنو یو زناوی و ته په لا کې وطنه سه دې تمند د لاس یا نیول دې عزتمنو دغه جوار کې د نه کړ دې په جوار کې سره ولې نه خل غلط کار کړ دا هغه نه بعد به عزتمنو به در دې سره وچلې دې د دغه د پاره چې دا ماشوم چې تکول کې خر ونوې او ثبوت کار نشي خو ان شاء الله عزتمنو چې دغه قاتل به عزت ته زړه گرفتار شي دغه به تاسو ته مخې تراول زمونږ د دې ویډیو مقصد اومده ده چې په خپل ماشومان باندې خیر ساتي چې مندرسې ته لګي سکول ته لګي یا ولا یعنی ښه یا ګاډي سوت نه سي په هغه کې وځي یا اوس په خپل باندې زه چې تاسو خپل ماشومان محبوس بي زموږ د سیزتمن تنن زموږ معلومات د دې پورې د نوې معلومات د پاره د سره زمندا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې سره ته ټاله نشان وخه چې هاي یو نوې معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې دروازه سي